السلام علیکم دوستو په یو نوې ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم نواب علي آکاش یم سکول اف انګلیش لینګویج د طرف نه ستاسو په خدمت کې د لیټر په سرجري کې چې لیټر څه ته ویل کېږي لیټر د سرجري کوم یو پارت د خولې نه ادا کوم چې په څه طریقه باندې به وسو منګه د الفاظ چې کوم دینو دا کوم حروف چې کوم دینو دا منګه ادا کوو څنګه چې موږ پرون په یو ویډیو کې خبره کړې وه دوه ساوندز موږ ډسکس کړي یو موږ نیزل ساوند ډسکس کړو او یو موږ فریکټیو ساوند ډسکس کړو نیزل ساوند موږ هغه ویلو چې ریلیز د ایر سټریم فرام د نوز چې د سپیګمې نه کوم د ایر سټریم ریلیز کیږي خوله به بالکل بند دی نو هغه ته موږ څه ویلی کیږي هغه ته موږ څه وایو هغه ته موږ وایو نیزل ساوند ورته وایو لکه مثلا ام او ان هغه ویډیو ته لاړ شئ انشاءالله په ډیټیل باندې به پوه شئ دغه شان د دې نه بعد زموږ سره دی فریکټیو ساوند چې کوم ونو ادام په پرونه ویډیو کو هغه ویډیو ته پلیز لاړ شئ او هغه وګورئ نو دوستو که د اوسه پورې تاسو چینل نه سبسکرایب کړی نو لازم سبسکرایب کړئ او راځئ نوې ګورو چې نوې ټاپک زموږ سره څه شی دی خوندور ټاپک مې راوړی ډېر په ښکلي طریقه باندې زما سره پریکټس کوئ انشاءالله چې تاسو به د انګلیش ایکسپرټ جوړ شئ ود نواب علي آکاش نو کانسوننټ ساوند دی چې کانسوننټ ساوند ویل کېږي څه ته هغه موږ ډسکس کړي چې هغه څه ته ویل کېږي هغه موږ په لاست ویډیو کې ډسکس کړي بیا د هغې موږ مختلف نن زموږ سره دی د هغې چې کوم دریم ساوند لکه دوه ساوندز موږ ډسکس کړه آلریډي په هغه کې یو نیزل و په هغه کې ټوټل 3 ساوندز و یو پکې زموږ سره فریکټیو ساوند و په هغه کې ټوټل 9 ساوندز و په هغه کې اف او فاو واو وغیره دا ساوندز پکې نو هغه موږ ټوټل په ډیټیل باندې ډسکس کړي نن راځي چې موږ دا پلوسیو ساوند چې کوم دی نو دا ډسکس کوو پلوسیو ساوند څه ته ویل کېږي پلوسیو ساوند هغه ته ویل کېږي چې سټاپینګ ایر کوم ایر چې کوم دی کومه هوا چې کوم دا ایر سټریم چې کوم دی نو هغه به سټاپ شي دین سډنلی ریلیز اټ او بیا به څه شي سډنلی به دغه هوا چې کوم دی ریلیز شي چې کله موږ دغه ورډز چې کوم دي دا پروناونس کوو دغه الفاظ چې کوم دي موږ د خولې نه ادا کوو نو دغه الفاظ به څه کېږي ایر چې کوم دی نو دغه به هوا چې کوم دی نو دغه به څه کېږي سټاپ کېږي یعنی ارټیکولیټري ارګنز چې کوم دي د دې دا سپیچ ارګنز چې موږ پرون هم ډسکس کړو سپیچ ارګنز چې کوم دي ارټیکولیټري ارګنز چې کوم دي هغه به دا هوا سټاپ کی په خپل د وایس باکس نه والا د شونډو پورې په دې ځایونو کې به دا هوا سټاپ کی چې سټاپ یې کړه بیا به دا एकदम ابرپټلی چې کوم دی نو دا څه شي دا به ریلیز شي او چې کله دا ریلیز شي نو دا به یو ساوند پیدا کی او هغه زموږ سره دی جناب ایټ پا با ټا ډا اور جا او کا دا ساوند دی زموږ سره دا ساوند به بیا زموږ سره په څه طریقه باندې ریلیز کیږي د کم ارګن نه به ریلیز کیږي نو زموږ سره یو دی اولنی نمبر به موږ راوالو پا او بیا موږ راوالو با نو دی زما دی هغې ته وګورئ شونډو ته وګورئ په دې کې تاسو ته پته ولګي لره شونډه به راوالي بره شونډه به راوالي دا به د یو بل سره ټچ کې پا با بیا وکړه پا با Do not confuse and these two sounds یو کې موږ اکثر که ستاسو خیلی په فا او په پا کې موږ فرق کوو فا چې کوم دی نو هغه موږ آلریډي ډسکس کړی دی چې فا څه ته ویلی کېږي هغه لیبیوډینټل ساوند دی مطلب لره شونډه به راولو او بر هغه څه به ټچ کوو هغې ته به ویلی کېږي فا او با چې کوم دی نو هغه به څه کېږي لره او بره دواړه شونډه به راواخلو او پا پی په دواړو شونډو باندې به کېږي پی او اف دا به داسې کېږي موږ آلریډي ډسکس کړی دی never confuse in these two sounds let's see ba ya b this is also sound like a bilabial sound bilabial matlab bi matlab two label matlab shundi دو شونډو والا الفاظ دي دوه شونډې یو بل سره ټچ شي هوا خو راغلی بیا به دلته بنده شوي دواړه شونډو به بنده کړي بیا به څه کي ټچ به شي با کلیر لکه مثلا براون باسکټبال بلیک بیوټي ټیک ده او دغه شان دي په پا کې زموږ سره بلیون اپ ورډز دي نو پا او با تاسو وپېژنته چې دغه ساوندز هم وپېژنته څلورم نمبر ساوند چې کوم دی نو زموږ څه شی دی سوري ټي او ډي پا او با وشو بیا دی زموږ سره ټي او بل دی زموږ سره ډي نو ټي او ډي چې کوم دی ټي او ډي څه ته ویلی کېږي
ټي او ډي دا هغه ساوندز دي دې ته هم ویل کېږي څه شی دا به د هارډ ګم نه کېږي د هارډ ګم نه ټیپ اف د ټنګ چې کوم دی ژبې د سره هارډ ګم دا دی د غاښونو شاته چې دا کوم ځای دی دقه ټي ټي ټریننګ ډیوټي ګوره په دې ډیوټي کې دا دوه ټکي شته دی په دې ډیوټي کې دا دوه ټکي شته ټي هم پکې شته او ډي هم پکې شته دا به د یو ځای نه پروننس کېږي لکه مثلا زه وایم ډیوټي نو موږ په دې ساوند باندې خبره کوو چې دا به د کم ځای نه پیدا کېږي نو دا به داسې ډیوټي داسې به وایي کریکټ پروننسیشن ډیوټي ټیک انډرسټینډ بیا زموږ سره دی کا او بل زموږ سره دی څه شی ګا کا او ګا چې کوم دی نو دا دې ته ویل کېږي ویلر ساوند دې ته ویل کېږي ویلر ساوند مطلب دا بیک اپ د ټنګ چې کوم دی د ژبې دا بیک چې کوم دی د زمونږ د ژبې دا بیک چې کوم دی دا به ټچ شي د کوم ځای سره د سافټ پیلټ سره به ټچ شي بره چې دا کوم پوسټ آلو دی د دې سره به ټچ شي کا look at it کا دا به بره چې کوم سافټ پیلټ دی د هغه سره به ټچ شي او چې کله د هغه سره ټچ شو هوا خو به بلاک کړي एकदम به پروډیوس کی کا kite ٹھیک بیا نیکسٹ زموږ سره دی جناب ګا هم سیم دغه شان دي پروننس کېږي ویلر ساوند دی فار ایگزامپل مونږه دا شونډه چې دا ژبه چې کوم دا د بیک اپ د ټنګ چې کوم دی دا به سافټ پیلټ سره ټچ شي او بیا به ساوند ایر به ریلیز کی نو دې نه به څه شی جوړ شي ګا جوړ شي ګراوند grooming ګرې ټیک ها بیا زموږ سره نیکسٹ دی جناب هغه زموږ سره دی ویلر ساوند چې ویلر ساوند څه ته ویل کېږي نو ویلر ساوند موږ الریډي ډسکس هم کړو چې ویلر ساوند ویل کېږي کا او ګا په دې کې به څه ویل کېږي بیک اپ د ټنګ چې کوم دی نو هغه به rises back up the tongue rises toward the soft palate and release the air so the sound will be produced for example ka and ga we have already discussed this sound next we have affricate sound what is it no affricate sound we have affricate sound like the air in our mouth or in our articulatory sounds will stop and then slowly release and this sound suddenly release and plosive sound the air چکم دا هوا چکم دا نو هغه بچ کیږي suddenly اچانک abruptly به ریلیز کیږي لکه پا او په دې کې به slowly the air release نو چې کله slowly the air release شي for example زمونږ سره چې کوم دی نو هغه ساوند یو دی جناب جا ساوند دی زمونږ سره جا ایر چې کوم هغه سټاپ شوی و اپریکیټ ساوند کې موږ دا خبره کړو دا هم د دې د فیملی یو حصه ده دا موږ خبره کړو چې ایر په دې کې هم سټاپ کیږي خو سلولی پا داسې نه جا judgment judge giant ټیک دغه شان دي زموږ سره په دې کې بل دی چا ساوند دی دا چا ساوند چې کوم دی نو دا به موږ بیا انشاءالله یو بل اسپیکټ هم شته دی په هغه کې به هم ډسکس کوو خو دلته چې کوم دی نو موږ د چا ساوند چې کوم دی چا ساوند نو هغه کم ساوند دی لکه مثلا چایلډ د دې کې به هم ایر چې کوم دی هوا چې کوم ده ارټیکولیټ ارګنز چې کوم دي په هغه کې کوم هوا چې کوم ده هغه به سلولی چې کوم هغه به سټاپ شي فسټ او بیا به څه شي سلولی ریلیز شي چې کله سلولی دغه ریلیز شو نو بیا به دغه یو ورډ جوړ شي هغه به چای مثلا چایلډ دغه شان دی بل پکې زموږ سره دی چایلډ شو
دغه شان دی بل چې کوم دی زموږ سره چین شو دغه شان دی زموږ سره چوایس شو وغیرہ بلین اف ورډز دي نو زه په الحال د ورډ فارمیشن خبره نه کوم زه په الحال صرف د ساوند خبره کوم نن موږ صرف 3 ساوندز وکړه یو ساوند چې کوم دی زموږ څه پلوچیو دی په پلوچیو کې به ایر چې کوم دی نو هغه بالکل سټاپ شي او سډنلی به ریلیز شي پاکي پا او با چې کوم دی دا به په دوه شونډو باندې ریلیز کیږي د دې نه علاوه ټا او دا چې کوم دی دا به د ژبې په سر د غاښونو په شا باندې ریلیز کیږي او دغه شان کا او گا چې کوم دی نو دا به څه کیږي دا به سافت پیلټ چې کوم دی نو دا د سافت پیلټ نه یعنی پوسټ الو چې کوم دی دا غینه د ژبې د یخ چې کوم دی د دې نه به ریلیز شي چې دغه موږ ویل بیا موږ دویم نمبر ساوند چې کوم دی نو هغه وایو ویلر ساوند چې کوم دی هم سیم دغه خبره ده چې کا او گا او دریم نمبر ساوند چې کوم دی موږ هغه وایو اپریکیټ ساوند کې موږ دا خبره وکړه چې باقي به څه چل کیږي دا هوا چې کوم ده نو دا به سټاپ شي خو سلولی به ریلیز شي او دغه زموږ سره ساوندز پیدا کوي یو د جا او بل د چا نو دا زموږ سره وه نننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښه شوي نو هغې لازم شیر کوئ سبسکرایب خامخا ووهئ او زموږ سره اوسئ د نیکسټ ویډیو دپاره که ستاسو دا ویډیو خوښه شي زما انکریجمنټ دپاره تاسو سبسکرایب راکړئ تاسو لایک راکړئ تاسو شیر راکړئ تاسو کمنټس راکړئ انشاءالله زه به تاسو له دغه شان دي ښایسته ویډیو راوړم تیر چې څومره تاسو ماله سپورټ راکړی دی یا سپورټ راکوئ د هغې دپاره ډېره مهرباني شکریه د نوې ویډیو پورې ماله راکئ خپل رور له راکئ اجازت د الله په امان